غزل شاعر سحر گل سحر. زما ژوندونی د دوو سترګو په تسبو ژباړلې، زکه گریوان می خپلې خولې پاس ویلو ژباړلې. دا پانې پانې گل توبا دا ظلم چا کړی دی؟ دا پانې پانې گل توبا دا ظلم چا کړی دی؟ لاسونه یې مات شه چې دا ګلی په لاسو ژباړلی. زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، زکه گریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. ما د سپرلي لپاره هیڅ ډالۍ راوړی نه دي، زار له بلبلو چې سپرلی یې په نغمو ژباړلی. زکه د مینې په لفظونو باندې مینه کوي، زکه د مینې په لفظونو باندې مینه کوي. دغه منزل یې په دې خپلو قدمو ژباړلی. زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. پرون یې ولوسته خپل ځان یې پکې ټول ولیده، پرون یې ولوسته خپل ځان یې پکې ټول ولیده. د انګلیسي ژبې ناول چا په پښتو ژباړلی؟ زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. خپله جذبه او خپل احساس د الهام ملګری وي، دا خپل هنر یې د رباب په ترنګېدو ژباړلی. زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. ما ته د دم او تعویز غم کوي حیران پاتې یم، ما ته د دم او تعویز غم کوي حیران پاتې یم. هغه خپل عقل مای خانه کې په پیالو ژباړلی. ما ته د دم او تعویز غم کوي حیران پاتې یم، هغه خپل عقل مای خانه کې په پیالو ژباړلی. زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. حد یې معلوم دی بے انصافه ظلم ولې کوي، حد یې معلوم دی بے انصافه ظلم ولې کوي. دغه ولور یې د قرآن پایا توش باړلی. زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. غږ دی د ډول د اتڼ ژڼي دي ګډېږي، ورته سوال او ځواب کړي گز میدان کلکو ظلمو ژباړلی. زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. ته تورې زلفې د مارانو په نوم مه یادوه، ته تورې زلفې د مارانو په نوم مه یادوه. سهار ګل وړاندې د ماښام تورو تیارو ژباړلی. زما ژوندون یې د دوو سترګو په تسبو ژباړلی، ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی. ځکه ګریوان مې خپلې خولې پاس ویلو ژباړلی.